वसल्लम अलैका या दस्ता दर्द बपा हजार दरमान वर नकड़मा दानिस्ता बदगसूत बजियान वर नकड़मा यकसूकरा कांदी दुनिया उक़बा द्वाड़नो आशिक़ी बद पैनो अनवर नकड़मा कमी चरे लाज दस्ता पबो सबरश या रसूल अल्लाह दा निअमत बद जन्नत पख्वान वर नकड़मा नो पर रहमान दस्ता दलब में हराम दी सो दखपलो विनो जाम तावान वर नकड़मा नो पर रहमान दस्ता दलब में हराम दी सो दखपलो विनु जाम तावान वर नकड़मा दादे सामान तड़मा लब्बैक या रसूल अल्लाह लब्बैक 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 या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। मोहतरम कायद मोहतरम तशरीफ फरमा शुलो अगी तब खैराले और खुशामदीद वायु टूल मलगरी पखपल खपल ज़ेबाने की नहीं ची प्रोग्राम पखपल तसलसल सरा जारी उसारी दरूद शरीफ वे सल्लल्लाहु अलैका या रसूल अल्लाह वसल्लम अलैका या हबीब अल्लाह। टोल मैंने मोहब्बत सरवे दादे सामान तड़माए नबी मुख्तार लज़मा दमदीने पतराब खैरुल अबरार लज़मा दादे सामान तड़माए नबी मुख्तार लज़मा दमदीने पतराब खैरुल अबरार
برار الزمان چلا مکان تتلے پورتا سبحان تتلے دمر سلان اخلے تمام جہان من لے چھے مثال اشتدے چھے مثال اشتدے آغا تاجدار لزمان دا مدینے پتراب خیر الابرار لزمان داد سامان تڑمائے نبی مختار لزمان دا مدینے پتراب خیر الابرار لزمان اللہ جل جلالہ حمد و ثنا او دا حضور نبی کریم رؤوف الرحیم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم بارگاہ اقدس کی درود و سلام نظرانی عرض قولنا بعد گنش میر علماء کرام اوستاسو دی مجلس خصوصی خطیبہ ڈاکٹر محمد شفیق امینی صاحب او نور دیر دا مختلف علاقونا راغلی ناتخوانان علماء کرام او دا دی مجلس پاک میزبانان چڑیر پا محنتون سرا دا دی محفل پاک انعقاد وکڑو رب کائنات تی دوی دا سعی دا اخلاص پخپل لوی درگاہ عالیہ کی قبول و منظور کی معزز و مسلمانان ورنو دا ہر یو مجلس خپل خصوصی غرض او غایوی دا دی مجلس پاک غرض او غایہ دادی چھ مونگ بخپل زوڑ دن او زڑی عقیدی تا تحفظ سنگور ذکر دا اسلام دیر لوی دشمنان طاقتور دشمنان پا یو لوی چالونو باندی مونگا و تاسو ٹارگیٹ کریو زمونگا و ستاسو زوڑ دن او زڑی عقیدی ختمولو مشن روان دی دا اغی دا پارا زمونگ دا اسلاف هم دا طریقہ وا چی دوا پاک محفلونا زمونگ دا اسلاف دا سرا روان دی چی آغا زمونگ تبلیغی اجتماعات دی یو دا میلاد شریف دا زمونگ تبلیغی اجتماع دی دا زمونگ دا اسلاف دا دی انعقاد دی دا پارا کڑے دی چی زوڑ دن زڑی عقیدی تا دا دی پاک محفل پا برکت باندے تحفظ ملاوشی او دویمہ طریقہ چی دی آغا دا بزرگانو اعراس تی عرسون چی مونگو تاسو ورطویو اوم بزرگانو صرف دی دا پارا ایخے دی چی داغی بزرگ دا عرس پا بابت کی دا سادہ عوام را جمع کیگی او دا خپل علماؤنا زوڑ دن زڑی عقیدی خبر اوری چی چرتا نو عقیدو توانوڑی او دا دی دو مجلسونو دا خودی شانتا گورا یو مجلس مخالفت نشتا دا دی دو مجلسونو مخالفت روان دی چرتا کی بالکلیہ ختمی چی وسی پہ بریگی او کچرتے ختمولے نشینو میلاد النبی صلی اللہ علیہ وسلم دا پاک مجلس سیرت النبی باندے ورطا بدلے
دم یو طریقه دی د عقیدې نه سړی اغوا کول او بدعقیدګي طرف توړل دا ګوره یاد ساتئ ډیر کم سړی به داسې وي د انسان فطرت دی چې دی به آنن فانن یو بل ځای ته اوړي داسې ډیر کم وي ګوره که بدعقیده سړی زمونږ طرف ته راوړي نو دا ضروري نه دی چې دی د آنن فانن راواوړي نه دی به اول شک ته غورځېږي دی به شکي کېږي شک کې به یو دورانیه تېری چې استاذ دا زه خو په غلطه نه یم دا زما طریقه خو به غلطه نه وي شک دورانیه کې بیا ورو دی ځوان طرف ته راځي ګمان غالب ګمان پیدا کېږي او بیا یقین ته اوړي تاسو ګورئ که نه بهر څومره چې د قوم معیاري خلک دي دا همیشه یاد ساتئ قومونه چې دي دا د معیاري افرادو نه جوړیږي چې قوم کله معیاري افراد راغونډ شي قوم ترقی ښکاره کېږي ځکه به تاسو بدعقیده خلکو ته ګورئ څومره چې لوی چال والا خلک دي په ورکوټو خلکو باندې محنت نه کوي بره پوسټونو ته زور کوي تاجر ګوري ډاکټر ګوري پروفیسر ګوري مفتی پسې شوي عالم پسې شوي چې د باندې معاشه ولاړوي د پسې افرادي قوت وي د معاشي یو جاندار سړی وي دا همیشه ګوره دنیا په دې اصولو را روانه دي نو که زمونږ هم چې څوک زمونږ نه اوړي او هم ډایرکټ نه اوړي څوک اول دی شک ته وغورځېږي مخالف دومره محنت پې وکړي دی رانه شک ته وغورځوي شک نه بعد او مخې بدعقیدګي کې غالب ګمان جوړیږي او بیا بدعقیدګي کې یقین ته ورسي نو ما مقصد دا دی چې د دې دوه پاک محفلونو مخالفت وجه هم دا دی ګورئ زه په هر تقریر کې میلاد کې دا خبره کوم که د حضور علیه الصلاة والسلام مبارک د ذات مبارک ډیر اړخونه دي که نه که یو عالم را پاسی او د حضور علیه السلام مکی مبارک زندگی مکی زندگی بیان کی څوک په اعتراض وکړي چې دا ولې بیان لږ جواب راکوئ څوک په نه دلیل وغواړي چې استاذ دا مکی زندگی کم صحابي بیان کړې ده او په دې کله اجتماع شوې ده څوک هم دا تپوس نه کوي که یو عالم را پاسی د حضور علیه السلام مدنی زندگی بیانوي په هغې باندې هم څوک اعتراض نه کوي یو عالم را پاسی د حضور علیه السلام غزواتو ذکر کوي فلانه غزوه کې فلانه جهاد کې شرکت کړی دی فلانه غزوه کې شرکت کړی دی بیا هم څوک مخالفت نه کوي که حضور علیه السلام اخلاق کریمه اخلاق حسنه څوک ذکر کوي بیا هم پې څوک اعتراض نه کوي سوال دا دی چې د محبوب علیه السلام ذات مبارک دومره اهم پهلو چې هغه حضور علیه السلام پیدایش مبارک میلاد شریف ته د دې مخالفت ولی دې سره بغض او عناد ولی دې متعلق اعتراضات ولی دا د محبوب علیه السلام ذات مبارک پورې تړلی یو پهلو نه دی ولی د میلاد شریف په شکل کې د محبوب علیه السلام پیدایش کمالات نه بیانېږي خو نه تاسو عوام بزان پوي کوي تاسو بخپل دل و دماغ کې څه ګرځوئ دشمن همیشه دشمن وي که د دشمن په چکر کې سړی سملی چې دشمن مې دی او دشمن مې دی او خلکو ته په دې ټیم ځای کوو دشمن مې دی او دا مې دشمن دی او دا مې دشمن دی په دې کامیابي ګوره نه راځي خپل افرادي قوت باندې د محبوب علیه الصلاة والسلام سیرت مبارک وګورئ حضور علیه الصلاة والسلام مبارک تنقید په ژوند کې ډېر کم کړی دی شاذ و نادر به هم چرته ملاو نشي ټول وخت د خپل افرادو په تیارولو ځای کړی چې زه به د خپل فرد څنګه تیار کړم عمر فاروق رضی الله عنه رالو د هغه تربیت چالو شو تعلیم تربیت مرحله وه ځکه یو سړي د وجې نه وطن آبادېږي یو سړي د وجې نه په ټولې علاقې کې انقلاب راځي یو سړي د وجې نه چې سړی پیدا شي هغه د وجې نه ټول ملک و قوم بدلېږي هر سړی خو څوک نشي تیارولی
قوم کې خصوصي افراد وي چې معاشري تقدیر بدلی. ځکه معززو مسلمانانو ورونو د دې دوه مجلسونو هم دې د پاره مخالفت لګیا دی چې دې کې زوړ دین او زړه عقیده بیانې. په خبره پوهیږئ؟ زوړ دین او زړه عقیده بیانېږي. دې د وجې نه مخالفت روان دی. او موږ د محبوب علیه السلام عاشقان یو، موږ د حضور علیه السلام غلامان یو. دشمن به لګي خپل دشمنی کې به وخت تیری. موږ به د نبی علیه السلام وفادار امت پیدا کوو. موږ به د حضور علیه السلام د غلامی درس ورکوو. موږ به د حضور علیه السلام وفات درس پیدا کوو چې د حضور علیه السلام عشق و محبت زمونږ په سینه کې وي او یو دشمن زمونږ مخې ته نه ودرېږي او دته سړی سترګې ورښکاره کوي د هر میدان کې د هغې میدان نه په شا کېږي. داسې مینه محبت، داسې عشق و محبت زمونږ د هر نوجوان په سینه کې ضروري دی. ځکه معززو مسلمانانو ورونو محبوب علیه السلام ذات اقدس مبارک کی یو دوه خبرې درته عرض کول غواړم. حضور علیه السلام مبارک چې دی هغه انسان او بشر دی. څوک چې انسانیت او بشریت نه مني هغه کافر دی. خدا یاد ساتي بشر دی او الحمدلله زمونږ عقیده بالکل کلیر کټ دی. بشر دی او د بشریت ټول لوازمات ورته ثابت دي. داسې نبی هم نه منو چې نبی ته خوب ثابت نه دی. نه، خوب د بشر لازمه دی. چې بشر شو د کیږي به، چې بشر شو بیداریږي به، چې بشر شو د مبارک باندې به خوله راځي. بشریت ټول لوازمات ورته منو. خدا یاد ساتي د محبوب علیه السلام زمونږ او بدعقیده ملا کې فرق دادی. د محبوب علیه السلام بشریت تم سپک یادی. د محبوب علیه السلام بشریت لوازمات تم سپک یادی. مونږ وایو چې سپکه تذکره مه کوه، حقارت په نظر مه ګوره. محبوب علیه السلام بشریت او انسانیت هم بے مثله بے مثاله او څومره لوازمات د بشریت چې دی هغه هم بے مثله بے مثاله. ټول صفات بے مثله بے مثاله دي. راځي که د مدني جانان ډیر بچی پیدا کیږي، ډیر انسانان پیدا کیږي، پیدایش به د نورو خلکو وګورو او د خپل مدني جانان پیدایش په وګورو چې بے مثله بے مثاله دی که نه. ځواني نور انسانان هم تیری، د مدني جانان ځواني به هم وګورو چې بے مثله بے مثاله دی که نه. آخر عمر هر څوک تیری، د مدني جانان به هم وګورو چې بے مثله او بے مثاله دی که نه. د محبوب علیه السلام ہر صفت پہ حوالہ، عبادت پہ حوالہ، تکلیف پہ حوالہ، ہر امتحان پہ حوالہ، ہر یوسیس پہ حوالہ. مدنی جانان بے مثل بے مثال ہے. اللہ یا رسول یا رسول زندہ زندہ نو معزز مسلمانانو ورونو عزم دا درته کولو چې محبوب علیه السلام هر یو لازمه بے مثله بے مثاله دی. قرآن مجید فرقان حمید یو آیت درته ویما، خپل عقیدې نه ځان خبروي. ډېر لوی سازش روان دی. علماو باندې دی وخت کې ډېره لویه ذمه داري دی. څومره علاقې دي زمونږه ګیر چاپېره، پته نشته بل چاته به احساس کیږي که نه. ما خو د خدای شان د چشتي صاحب سره وخت تیر کړی دی. زه خو بدعقیده سړی د پوندو نه پیژنم او خصوصا مولا ډېر ښه پیژنم. چلولی مولا، منافق مولا، تا سره یم او یخ سره هم یم او جی تاسو هم سره مونږ یو ځای یو او په زړې عقیدې را روانو او په تسپو یې هم پیژنم او په دوه یې هم پیژنم، په چلولې هم پیژنم. څومره زمونږ علاقې دي دلته وګرځئ، د سنیانو مراکز دي. چشتی صاحب مبارک به فرمایل ډېر کم جماعتونه داسې دي چې هغې کې دیوبندیان پراته دي، ډېرو کې ډوډۍ بندیان پراته دي.
په ایمان چې پشمار شي ډیر زیات ډوډۍ بندیان دي ډوډۍ د پاره تاسو سره پراته دي خپل خېټه ته تاسو سره پراته دي دین استا غرض نه دی عقیده استا غرض نه دی ذات مصطفی تحفظ غرض نه دی عقیده اهل سنت غرض نه دی مونږ او تاسو به هغه امام ساتو چې د عقیده په حواله کلیر وي چې عقیده صفا نشي عقیده سپینه نشي ذات مصطفی متعلق عقیده او ایمان برابر نشي دا ایمان المنظ مونږ ته فایده نه راکوي د عبادتونه مونږ ته فایده نه راکوي هغه امام المنظ پیدا به ورکوي هغه امام به محراب او منبر کې کینی چې کم امام په عقیده باندې برابر وي نو زمونږ عقیده څه دی واورئ قرآن مجید فرقان حمید سوی آیت ویما رب ذوالجلال جل جلاله په قرآن عظیم الشان کې فرمائی قل محبوب کریمہ بندگانو تمیو فرمایا انما انا بشر زب مثل بمثال بشر یما معزز مسلمانانو ورونو الله جل جلاله کلام ډیر لوی کلام دی د پاره علم ضرورت دی علماء په خپل ژوندونه تیر کړی دي علماء کرام په تفسیرونه لیکلي دي یاد ساتئ معزز مسلمانانو ورونو بشرون باندې چې کم تنوین راغلی دی زمونږ علماو نه تپوس وکړه بلاغت علم نه تپوس وکړه په یو اسم باندې تنوین یا تعظیم د پاره راځي یا تحقیر د پاره راځي یا د عظمت معنی د پاره راځي یا د حقارت معنی د پاره راځي بشرون باندې چې کم دوه پیشونه راغلي دي پرا باندې چې کم تنوین راغلی دی دا تعظیم د پاره دی رب کائنات خپل محبوب ته فرمایي محبوب کریم دعوو کا انما انا بشر زب مثل بمثال بشر یما زب مثل اچھا دوی مداوه گورا مثلکم ستاسو پشانت یما اول دعوه دا دی انما انا بشرون باندې تنوین تعظیم د پاره ځکه تحقیر د پاره اخلی ایمان نخلاصيږي تعظیم د پاره دی عظمت د پاره دی لوی والی د پاره دی انما انا بشر زب مثل بمثال بشر یما مثلکم تاسو پشانت یما ور سره جوخ دو داویش دو دلیلونه الله پاک ذکر کوي انما انا بشر زب مثل بمثال بشر یما ولیما یوحا الیا ما طرف ته وحی کولی شي زه د وحی بوج برداشت کوم وحی بوج برداشت کولو طاقت الله زما سینه کې خېده مدری جانان د وحی بوج برداشت کېدلو د وجنا بے مثل بے مثال بشر دی خو فرمای تاسو پشانت ما اغی دلیلم ذکر گئی انما الہکم الہ واحدا اے مخلوق خدا یو خبر کس تاسو پشانت ما سنگ چه تاسو دا یو خدای بندگانے زدوم داغی خدای بندی ما خدای یو کی دلو کس تاسو پشانت ما زوم یو معبود لرما او تاسوم یو معبود لری نور میں ہر سا بے مثل بے مثال دی اے دیر نظم لری محبوب علیہ السلام انسان لازمه دی کنه په د بخوله راضی د انسان تلازم دی کنه چې په د بخوله راضی د محبوب علیہ السلام د خوله مبارک لګ ګور چې دا د عام انسانانو په شان دی ک بے مثل بے مثال دی حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم تا مدینہ منور یو بی بی راضی یا رسول اللہ یا حبیب اللہ رب کائنات تعالی لوی شان در کڑے دے لوی عظمت در کڑے دے دا سے خوشبو را سر نشتا چی خپل بچے باندیو مگما دلہن تیاری گی کور نے رخصتو ما مدنی جانان مبارک شیشہ کے ور تخپل خول مبارک بندے حضور علیہ السلام اغا خول مبارک ورکی سیرت کتابونو لکلی دی چکل غبی بی اغا شیشے مبارکنا اغا خول مبارک را بہر کرا پخپل بچے باندے مگلا کورنے ہم خوشبوئی را روانوا مدینہ منور ٹولو کسون ہم خوشبوئی را روانوا اعلی حضرت امام عشق و محبت امام شاہ احمد رضا خان رحمت اللہ تعالی علیہ اسی منگ تعریف نہ کہو
الحمدلله مونږ کوم مولا سره د پول پټي جګړه نه لرو مونږ په ایمان او په عقیده باندې کس سره محبت هم لرو کس سره بغض هم لرو دا زمونږ معیار دی معیار ایمان دی چې سبا قیامت کې مدني جانان تا پر سر ټیټ سر باندې ولاړ نه یو مونږ معیار ایمان دا دی هر هغه سړی چې د هغه عقیده برابره هغه زمونږ ورور دی چې بد عقیده شو آب خپل کار کوي آب ځان برابري اعلی حضرت امام عشق و محبت ولی تعریف کو دا خو په هندستان کې یو مفتی تیر شوی دی او داسې مليانو په هندستان کې تیر شوی دي چې هغه ډېرې بدې هم وایو د هغې وجه څه دی ځان پوهوئ وجه دا دی چې اعلی حضرت صاحب د خپل نبی شان بیان کړی دی اعلی حضرت فرمائی دا معجزہ دے پہ یو شعر کے بیانے فرمائی واللہ جو مل جا اے میرے گل کا پسینہ واللہ جو مل جا اے میرے گل کا پسینہ مانگے نہ کبھی عطر نہ پھر چاہے دلہن پھول اعلی حضرت امام عشق و محبت فرمائی دا رب ذوالجلال پذات میں دے قسم ہوئی کلم ناوتا کم دلہن او ناوتا چیز ما دا مدنی جانان مبارک خلم لاو شوی دا اگه ناوتا بیانا دا گلونو ضرورت راغلے دے او نورتا دا عطرو ضرورت راغلے دے ہر سے بے مثل بے مثالا آخری خبرہ ټول ژوند هر پهلو ذکر کوو کنه بے مثل بے مثالا تر دې حد پورې چې قبر مبارک ته تګ هم بے مثل بے مثالا معزز و مسلمانان ورنو فضل ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ مبارک دا حضور علیہ السلام صحابی مبارک دے مبارک فرمائی قبر مبارک کے دا حضور علیہ السلام موجود ما آخری دیدار میں کولو تدفین نفارق شما چکل آخری نظر میں پا مدنی جانان مخ مبارک باندے وہ لگے دو دے مبارک فرمائی حضور علیہ السلام یو نوے شان میں پنوی کور کے وقتلو فرمائی یتحرک شفتیہی مدنی جانان مبارک پل شنڈ مبارک خوزولے معزز و مسلمانان ورنو من خدا سے وفادار نبی میلاد کو من خدا سے دا غمخوار نبی یاد کو من خدا سے وفادار نبی ذکر کو حضور علیہ السلام وفاداری تا گورا اے امتی تاور سرنن سے وفاداری کرے دا حضور علیہ السلام مبارک صحابی فرمائی کلچ مدنی جانان مبارک شنڈ مبارک کیوں خوزی دے وی دا خپل خوک میں دا مدنی جانان شنڈ مبارک و تورنیز دیکھڑو دا پدی نوی کور کے سویل غوانی وی کلمی چے خوک ورنیز دیکھڑو مدنی جانان دعا کئی رب ذوالجلال امت میں اوبخی رب ذوالجلال امت میں اوبخی نن حق نبی و رسول نن حق نبی و رسول شان سر دشمنی روانہ دا شان سر تعصب روان دے مولا دخپل نبی پزاد باندے اعتراض کئی کل دخپل نبی میلا شریف دشمن جوشی کل دخپل نبی ختم نبوت دشمن جوشی کل دا نبی علیہ السلام دا علم دشمن جوشی یاد ساتے معزز و مسلمانان ورنو منگت نبی رب ذوالجلال وفادار را کردے دے نن ہم پا قبر مبارک کے منگ دا پارا بخشش دعا گانے کئی اللہ اکبر یا رسول اللہ زندہ باد زندہ باد لبیک یا رسول اللہ لبیک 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 یا رسول اللہ نو معزز و مسلمانان ورنو عرض میں در تکولو حضور علیہ السلام مونگ سر وفاداری کئی مونگ با وفاداری کو کبا نکو چی دا حضور علیہ السلام مبارک
شان مجلس چرته وي هلته خپل ځانونه رسوئ محبت ثبوت ورکوئ خپل کورونه خپل حجرې خپل جماعتونه د خپل نبی په ذکر باندې خیشته کوي خپل نبی سره وفاداری کوي او خپلو بچو ته زوړ دین زړه عقیده ښایي ډېر زمونږ ملګري داسې دي په خپله د عقیدې نه خبر او بچی مې چې چا سره رواني بس روان بی زمونږ ټول خرابي په دې باندې راله چې مونږ د خپلو بچو خیال نه ساتو بچی مې که کتابونه واخلي او یو مدرسې ته روان شي نو څومره سنیان مونږ سره میلاویږي یاره استاد یې خوا کې یو مدرسه دی را سره بچی مې زی هلته تفسیر وایي خوا کې را سره یو جماعت دی هلته مې بچی ورځي د چا جماعت دی هېڅ پته نشته هېڅ تمیز نشته هېڅ تفریق نشته تفریق ختم شو د عقیدې چې کم زمونږ خلکو به کم پہچان ساتلو د امام به کم معیار ساتلو هغه ختم شو دا ولې همدې څیزونه خو زمونږ کې بدعقیدګي راوسته همدې د وجې نه خو مونږ خلک بدعقیده شو همدې د وجې نه خو نوی نسل زمونږ نه خراب شو نو خپل زړې عقیدې د زوړ دین زړې عقیدې مدارسو سره تعلق ساتئ زوړ دین زړې عقیدې علماو سره تعلق ساتئ تصدیق کوئ محمد ابن سیرین رحمه الله په دې قول سره اجازت اخلما محمد ابن سیرین فرمای ان هذا العلم دین اے خلکو دا علم چې دی دا دین دی ډیر خلک به تاسو اورئ ښه خبرې چې دا بچی مې کومې مدرسې ته ځي دا خلک بدعقیده دي او پته شته څه وایي نه مړه عقیده زمونږ خپل کار دی عقیده زمونږ خپل دی ویا مې د پلار نیکه نه را روانه دی ای پلار نیکه نه دی را روانه دی چې دا زوی دی په تحیات شکل کې دی استاذ ته کېناستو دا د دې خبرې دلیل دی چې زوی په دماغو ته دا شی ننوتو چې دا ما ته دین راکوي دا بېدیني ته ورته ناست دی دا بېدیني ورنزده کوي هغه د دین په غرض باندې ورته کینی محمد ابن سیرین فرمای ان هذا العلم دین دا علم چې دی دا دین دی فانظروا عمن تاخذون دینکم ای خلکو لږ سترګې غړوئ لږ نظر کوئ چې تاسو دا دین چا نه اخلئ دین به د هر چا نه اخلئ ترجمې به د هر ملا نه اورئ تقریر به د هر ملا نه اورئ څومره زه خو اوس ډېر ښه پېژنم یو ملا هم پېژنمه یو امام هم پېژنمه اوس قدرې حساب هم ورسره کومه دا مې هم مزاج دی په ایمان ترا ملا پسې شوی یم او شوی یم چې جماعت نه تختوم داسې په عام حالاتو کې نه پرېږدمه خو زه دې ته حیران یم چې یو سړی وایي زه سني یم او بدعقیده ملا یې راخوشی کړی مقتدیانو ته څه وایي میلاد درته کومه هغه عوام هم دوکه کي بدعقیده ملا هم راولي خلکو ته بدعقیدګي میسج هم ورکي کیږي که نه کیږي دا خبرې ستاسو علاقو کې هم په دې باندې خو بدعقیدګي راله چې مولا دې ما ته بدعقیده کېنولو هغه به زه احترام هم کوم یخ ته به زه سجده هم لګوم هغه ته به زه په رکوع کېږم هم تعظیم هم را باندې کې لوی مولا راغلی دی نو خدا را خپل عقیدې ته تحفظ ورکوي عقاید خپل بچ کوي خپل امامانو باندې فکر ساتئ خپلو بچو باندې فکر ساتئ چې رب کائنات مونږ او تاسو ته آخرت کی خلاصی نصیب کی اعلیٰ حضرت امام عشق و محبت پدے شعر باندھی اجازت اخلما اعلیٰ حضرت فرمائی آج لے ان کی پناہ آج مدد مانگ ان سے کل نہ مانیں گے قیامت میں اگر مان گیا